سلامونه کابل کې د مخام شپږه او پېښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت نننۍ خبرونه کې مو کندهار کې د افغان ولسی جرګې لپاره ځنډېدلې ټاکنې سبا کېږي. کمیسیون وایي پوره تیاری لري، خو بی بی سي موندلې چې د رای ورکولو له 200 مرکزونو یې ښایي د ګواښونو له امله لسګونه تړلې وي. چین کې د اویغور مسلمانانو کړاو و. د بی بی سي دوهم ځانګړي رپورټ کې له هغوی اورو چې له دغه هېواده تښتېدلي او خپلې کورنۍ تر شا پرېښې. د برېټانیا حکومت د بښنې غوښتنه وروسته له هغه راځي چې د افغانانو په ګډون له سلګونو هغو کسانو غوښتل شوي چې برېټانیا کې د پاتې کېدو لپاره دی ډي این اې ازموینه وکړي. او د دې اونۍ لوبو ګڼه کې مو کابل کې د افغان فوټبال غوره لیګ پایلوبه توپان هری رود شاهین اسمایی ته په ماتې ورکولو د دغو سیالیو اتل شو. او کلک هوډ چې د ژوند سختۍ نشي ماتولی. د یوې څوک وهونکې کیسه لرو چې پایل یې د ځاني دفاع لپاره کړی او بیا د دغه سپورټ اتلولۍ ته رسېدلی. جمعه مو په خیر. د اکتوبر شپږشتمې د خبرونه د لوبو کې ورزو د لوبو ګڼې ته وروسته پیل کې یو څو نورې خبرې کیسې راخلو. د افغان ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي کندهار کې د ولسمشرۍ ټاکنو ته بشپړ تیاری لري چې له یوې اونۍ ځنډ وروسته ټاکل شوی سبا د اکتوبر پر 8مه وشي. د پلان له مخې باید د رایې ورکونې 200 مرکزونه پرانستي وي، خو بی بی سي موندلې چې لسګونه مرکزونه به د امنیتي ګواښونو له امله باندوی. د تیاریو او چمتووالي له اعلان سره د افغان ټاکنو شکایتونو کمیسیون او ځینو خواوو د هغه څه په اړه اندېښنه ښولې چې دوی د ټاکنو ادارې کمزوری بهیر بللی دی. دا رایه ورکونه چې د افغانستان له نورو ولایتونو سره په ګډه باید د اکتوبر پر 20مه یعنی یوه اونۍ مخکې شوې وای، دوه ورځې مخکې ترې د دغه ولایت امنیه قمندان جنرال عبدالرازق له وژل کېدو وروسته یوه اونۍ وځنډېدې. همدا شیبه مو همکار مامون درانی را سره له کندهار پر لیکه دی. مامون، ټاکنو کمیسیون خو وایي چې تیاری بشپړ شوی دی، سبا به ټاکنې کیږي. تاسو چې هلته حالت ګورئ وضعیت څنګه دی؟ سلامونه. د ټاکنو لپاره پوره چمتووالی نیول سوی دی. ښار ټول بند دی، د ګاډو پر تګ راتګ باندې بندیز لګول سوی دی. خلکو ته اجازه نه ورکول کېږي چې د یوې سیمې څخه بلې سیمې ته ولاړ شي. حتی کسان چې پر بایسکل باندې ځي هم هغوی ته اجازه نه ورکول کېږي. او د ټاکنو کمیشن وایي چې ټول مرکزونو ته مواد لېږدولي، همدارنګه د بایومیټریک وسیلې یا هغه ماشینونه هم لېږدولې دي. او د دغه دپاره چې د دودیشو ولایتونو دغه ناسمې تجربې یا هغه تېروتنې تکرار نه سي، خپلو ټولو محلي کارکوونکو ته د دوام ځل لپاره د بایومیټریک وسلو روزنه ورکړې ده. او د دې کار لپاره د کابل څخه یو بشپړ ټیم راغوښتې و تر څو دغه کارکوونکو ته روزنه ورکړي. خو یو شی چې خپله ټاکنو کمیشن هم مني، هغه وایي چې د محلي کارکوونکو د ستونزو سره اوس هم مخامخ دي. ښایي د ټاکنو په ورځ باندې ځینې کسان مرکزونو ته رانسي، هغه چې د دوی حق الزامه چې کوم امتیاز دي ورکول کېږي هغه ډېر لږ دی. د ټاکنو کمیشن پرون راته وویل چې دوی د دې ستونزې د حل لپاره به لاس په کار شوي دي. هڅه کوي چې حتی خپل اداري کارکوونکي هم مرکزونو ته ولېږي تر څو دغه ستونزې مخنیوي وکړي، هغه ستونزې چې په کابل کې هم ورسره مخ شوي. او تاسو خو د ټاکنو کمیسیون د تدبیرونو په اړه خبره وکړه، ځینې اندېښنې دا هم په ډاګه شوي دي چې کندهار کې د پلان له مخې هغه 200 مرکزونه د رای ورکولو چې باید سبا پرانیستي وي، دا اندېښنې دي چې ښایي لسګونه د امنیتي ګواښونو له امله تړلې وي. تاسو ته څه معلومات شوي دي چې کېدای شي د کندهار په لرې پرتو سیمو ولسوالیو کې کېدای شي دغه ستونزه وي؟ ستونزه اصلا چیرې باید وي؟ که څه هم چارواکي وایي چې په ټول کندهار کې په هغه ولسوالۍ کې د دوو ولسوالۍ پرته په ټولو ولسوالۍ کې به ټاکنې ترسره شي، البته په 120 مرکزونو کې. خو خپل د ټاکنو کمیشن هم مني او د شکایت کمیشن وایي چې په ډیرو برخو کې به ځینې امنیتي ستونزو یا ننګونو په خاطر به ځینې مرکزونه چې تقریبا شمېر یې 10 ترسره شي دا به بند پاتې شي. هغه هم په داسې ولسوالۍ کې چې حتی دوی ولسوالۍ د کندهار
تر څیرمو ولسوالي چې د کندهار شهر یعنی مرکز ته څیرمو ولسوالي هلته هم د مرکزونو باندې او دی وای چې دلته لوړ امنیتي ننګون دي نو ځکه به دا مرکزونه پرانیستل نه سي خو شکایت کوي مشنوي چې نه وازه چې دا مرکزونه ځکه یو شمېر نور مرکزونه به هم بند پاتې سي ځکه چې هلته کوم تدابیر چې نیول سي د ټاکوند کمیشن له خوا څخه ډیر کم یو بسنه نه کوي ډیر ځات مننه مامون درنه و کندهار کې د وضعیت په اړه را سره خبرې کولې چې سبا په کې د ولسی جرګې لپاره ټاکنه کیږي نو کندهار کې د چې حالت څنګه دی نور معلومات او خبرونه کولای شي بي سي پښتو پر وېپانه وګوري ولولې ورتلای شي هلته بي بي سي پښتو ټکی کام کې د افغان ولسی جرګې لپاره د کندهار را ورکولو حالت موندل شي خبرونه کې اوس نور لاند خبرونه شینزو ابه بیجنګ کې لولسمشر شي جنګ پین سره ګوري چې وو کلونه کې چین ته د جاپان د حکومت یو مشر لومړی سفر دی د سفر ته د یو داسې ګام په توګه هم کتل کی چې امریکا سره د سپریدونکو سوداګریزو جګړې د غیظ پر وړاندې ودرېدای شي د میانمار یو تر ټولو لوی شخصي ورځپانې درې خبرې لاند دغه هواد د ولسمشر له مداخله وروسته په ضمانت خوشی شوې دي درې واړه ورسته له هغه نیول شي و چې ورځپانې د یانګون ځای حکومت پر مالی مدیریت نیوکه کړي وي خو د دوی محاکمه لا روانه ده ګوګل د دیالستانو جکپورو چارواکو په ګډون اتسل وختنه له 2014 کال رئیس د جنسي زورونو ادعاو پر سر لدند ګوخه کړی دی دا خبر له هغه ریپورتونو ورسته راځي چې وایي دغه شرکت یو جکپوري اجرایی مشر ته ورسله هغه لدند لری کول سره خورا ډیر پیسې ورکړي چې د داله مخې 15 کال مخکې یو بل کارکونکي جنسي زورول و ساینس پوهان وایي یو نوی ډول انټي بیوټیک جوړ کړی او د هیلې ورسره لوړې کړي چې دا ډول بڼه به د درمل مقاومت کوونکو ناروغیو پر وړاندې وکارول شي دا درمل چې سیفیدیروکول نومیږي په لومړی کلینیکي ازموینه کې په بکتریا اخته حجرو ته د لارموندنې او بیا وژلو کار فعال ثابت شوی دی د برېټانیا حکومت چین کې تر 1 میلیون پورې اویغور مسلمانانو د نیولو په اړه جدي او زیاتېدونکې اندېښنه څرګنده کړې ده د بي بي سي یو پلټنې د چین لویدیځه شینجانګ سیمه کې د بنځایونو یوې پراخې شبکې جوړولو بهیر سپړلی دی چین زندان ته ورته د خوندي ځایونه د کاري روزنې او روزنې مرکزونو په نامه یادوي او وایي موخه یې د توندلارۍ او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه ده د بي بي سي چین خبريال جان سادورت د برتانیا لهغه اویغور توکه مخالکو سره خبرې کړي چې لدې سیمې په تېخته توانیدلی او د برتانیا له حکومت غواړي د دوی له کورنوي سره دی مرسته کې لا ډیر څه وکړي د چین په شینجانګ کې د اوګدي ګيري خاوندان نه لیدل کیږي ځکه چې د غلطه پر اوګدي ګيري بندیز لګول شوی جمعتون کې چوپتیا ده د لمنسکونکو غغونه تر نه اوریدل کیږي هیڅوک جرأت نشي کولای چې خپل غږونه پورته کړي ځکه چې په مسلسله توګه اتصال کیږي خو یو شمیر یو غوران توانېدلی چې ترکیه ته لاړ شي دا سړی وایي کده قران کریم یو آیات ویلای وینو بنځای ته لیکدول کېده دا اوس هم د خپل کورنۍ پاړه اندېخمن ده انام ددامنګ احوالاتو منه خبرم یو خزرګو چې زنه پوهیږم چې مور پلار خويندې ورونه می چیرې دي د چین حکومت لموږ غواړي چې خپل وقایع او قومیت او بشريت نتیر شو له بنځای نه خلاص شوی یو تنوایی د با د تاریخوالي په غواخ اړ استل کېده چې د کمونیست ګوند شوارونه او د سغدريزه ضد قوانين ووایي هر ورځ یو څوک وهل کېده دوه سړي و چې له وسره کمر بند وو او بل به په لغت وهل کول کتب راول ودی نو بیا به په ګوندو کړي دا کسان چې موږ ور سره وغږیدو بختور دي چې په 2015 کال کې ترکیه ته راغلي دي له هغه وروسته لګ ریپورتونه ورکړل شوی چې لچینایي بنځایونو دي څوک خوشی کړه شوی وي د دغه خلکو کیسې چې موږ واورې دي ناشونې ده چې په خپلواک توګه تایید شي خو هغه څه چې حیرانون کې دي په بنځایونو کې د دوی په وینا له دوی سره چلن د دوی د ذهنونو د منځلو هڅه او پایلې ده ل دوی نه غوښتل کېږي چې کمونیست ګوند او چین ته وفادار پاتې شي بلکې ترې غواړي چې د تل لپاره خپل عقاید تیر شي کورنۍ سره بیل کړه شوی او عقیدو ته یې زیان اوخته ده کله چې بلقیس له شینجانګ نه خپل ماشومان سره وتله نو یوې وړې لوري پاسپورت نه درلود
پلار یې وپتیله چې هغه به وروسته ترکیې ته وارولي، خو اوس پلار هم د چارواکو لخوا بیول شوی دی. که زما لور زما غږ اوري نو زه ترې بخښنه غواړم. له دې نه بل ناوړه شی نشته چې زه نه پوهېږم لور مې چیرې ده، ژوندۍ ده که مړه. په شینجان کې موږ هڅه وکړه هغه بنځای ته ورشو چې ویل کېږي 10,000 کسان ښایي پکې ساتل شوي وي، خو زموږ پر مخ پولیسو ټوله لویه لاره وتړله او ویل یې چې پر سړک کار کېږي. موږ پر نورو لارو د ورتګ هڅه وکړه، خو هر ځل له بندې لارې سره مخامخ شو. موږ په داسې ځای کې بنځای ته له ورتګه منع کړی شو چې ډېر ورته نږدې وو او د ګزمې څلی یې ښکارېدل. محمود توردی بریتانوی یو غور چې په لندن کې ژوند کوي وایي په شینجان کې یې پر کورنۍ فشار اچول کېږي چې دی دلته خپله خوله بنده وساتي. زما د کورنۍ ټول غړي ګواښل شوي. پولیس او امنیتي ځواکونه ترې غواړي چې پر ما فشار راوړي چې خپله خوله بنده وساتم او د چین د حکومت پر ضد یوه خبره هم ونه کړم. یوې بلې یغورې بریتانوۍ راهیله ابولاتی ته تیر کال پیغام راغی چې مور یې د چارواکو لخوا بیول شوې ده. ګومان کېږي چې د هغې 68 کلنه مور له هماغې راهیسې په بنځای کې ده. د چین حکومت غواړي یغور له نړۍ ورک کړي. موږ له بهرنیو حکومتونو غواړو مخکې له هغه چې ناوخته سي یو څه وکړي. یغوران ورکېږي، چین وایي چې زده کړې ورکول کېږي، میندې او پلرونه ورک دي، د کورنۍ غړي بېول شوي، یو کلتور، یو مذهب او پیروان یې له بحران سره مخامخ دي. چین کې د اویغوریانو کړاو په اړه مو ریپورټ کاته. د برېتانیا حکومت له هغو خلکو بښنه غوښتې چې په ناسم ډول ورته ویل شوي برېتانیا کې د استوګنې حق ثابتولو لپاره دی دینی ازموینه وکړي. د برېتانیا کورنۍ چارو وزیر ساجد جاوید چې د کډوالۍ مسؤلیت هم پر غاړه لري ویلي د هغو افغانانو چې برېتانیا کې حکومت پر وړاندې ګمارلي او ګورکوو ځینې خپلوان د هغو شاوخوا 400 تنو تر منځ دي چې تیرو څو کلونو کې له دې بهیره اغېزمن شوي. په بریتانیا کې زیږیدلی لوی شوی او آن هغوی چې بریتانوي پاسپورټونه هم لري باید دا ډول ثبوتونه وړاندې کړي وای. خوشپکلن انډریو ټرن له خپلې ویتنامۍ مور نه جدا شو او وروسته یې د ثبوت لپاره د کورنیو چارو وزارت د وینې د معاینې ناسمه غوښتنه ونه منله. د انډرو پیژندګلوي ناڅاپه ورکه شوه. نه پوهېږي چې د کوم ځای زه یې ډېره خفه کړې یم او ډېره زړه نازړه یم. تیرو دریو کلونو کې سلګونه داسې رسمي لیکونه استول شوي وو چې قانوني بنسټ نه درلود او د پیژندګلوي د ثبوت لپاره د ډي ان ای د معاینې غوښتنه پکې کړې وه. دا د برېتانیا حکومت لپاره یو بل خجالت دی. لس کاله مخکې د ګورکا د پخوانیو سرتیرو ته په برېتانیا کې د اوسېدو قانوني اجازه ورکړل شوه. د دوی له کورنیو هم ناقانونه غوښتنه شوې وه چې د اوسېدو لپاره د ډي ان ای د معاینې ثبوتونه وړاندې کړي، خو د برېتانیا حکومت یې اوس بخښنه وغوښته. له هیچا به د ډي ان ای د معاینې غوښتنه د ثبوت په ډول نه کیږي او هغه چاته به سزا نه ورکول کیږي چې نه غواړي د ډي ان ای معاینه وکړي. زه په ځانګړي ډول له ګورکا او هغو افغانانو بخښنه غواړم چې اغیزمن شوي دي. د برېتانیا پارلمان ته 4 ځلې ویل شوي وو چې د کډوالو په قضیو کې د ډي ان ای معاینه ضروري نه ده، خو حقیقت یې نه درلود. په افغانستان کې هغه ژباړونکو ته چې بریتانوي پوځیانو سره کار کړی په بریتانیا کې د اوسېدو قانوني اجازه ورکول شوې او د کورنۍ غړو یې له قانوني واک پرته د ډي ان ای معاینې کړې دي. په دوی کې لومړني قربانیان ګورکا او افغانان وو چې ښځو او سړو یې د دې هېواد خوندي کولو لپاره خپل ژوند له ګواښ سره مخامخ کړی وو. نو کورنۍ چارو وزارت ته د کومو داخلي اصولو له مخې د دې کار اجازه ورکړل شوې وه؟ د لنجې د هغو خلکو یاد بیا را تازه کړ چې له دویمې نړیوالې جګړې وروسته بریتانیا ته د بیا رغونې لپاره راغلي وو او له نږدې نیمې پیړۍ وروسته یې په بریتانیا کې په ناسم ډول د دوی قانوني اوسېدل وننګول شول.
وسنۍ رسوایي د برېټانیا حکومت لنو پښتنو سره مخامخ کړی دی. که زموږ خبرونه افغانستان کې ګوري نو له همدې نننې خبرونه ورسره د ماشومانو لپاره د بی بی سی لالولو خبرونه کتل شي پر شمجات تلویزیون خبريږي. له همدې عمله مو نن خبرونه کې د منشته ورزو سم لسی د لوبو غنته نو د لوبو غنته خرغلې د دیونی غنه کې د بلابلو سیالو خبرونه لرو. پایل د افغانستان فوتبال غوره لیگ ای پی ایل په اتلولۍ کې وشي. توپان هریرود وګټله. دوی پرون کابل کې دغه اتلولۍ پایلوبه کې شاهین اسمایي 1-0 مات کړل. شاهین اسمایي څلور ځله د اتلولۍ ګټلې خو توپان هریرود دوهم ځل پرې بریالی کیږي. فرید نظری د افغان غوره لیگ پایلوبې نندارې ته ورغلی وو او دا رپورټ یې رالېږلې دی. د افغانستان د فوتبال غوره لیگ پایلوبه شاهین اسمایي او طوفان هریرود سیالیو په ډګر کې او هغه یوازنی ګول چې د هرات طوفان هریرود لوبډلۍ د دې سیالیو اتلولۍ ته ورسوله. څنګه کال دی امیدوار شکر چې شمو مدیریت مې دروښته ای ځوانان ګر ام دسته و یو زړه وګره سره شکر دغه دایمه حضرت راغلی چې ان شاء الله شش کال قهرمان کیږي مو شکر قهرمان سو ډیره مننه ډیره مننه. د فوتبال غوره لیگ سیالي یو وم پړاو چې د کابل په شین لوبغالي کې تر سره شو کلک امنیتی تدابیر ورته نیول شوی وو. د افغانستان د فوتبال غوره لیگ وم پړاو سیالي دوونه وړاندې پیل شو. په دغه لیگ کې اته لوبډلې وې: شاهین اسمایي، طوفان هریرود، د میوند اتلان، موج های آمو، عقابان هندوکش، د اباسین څپې، سی مرغ البرز او د سپینغر بازار. د سیالیو پر مهال د لوبغالی همداسې د زرګونو نندارچیانو له شوره ډک وي. د فوتبال غوره لیگ د لوبغاړو د روزنې او ودې ترڅنګ د عامو خلکو لپاره هم د خوښۍ یوه لویه پلمه ده او ښځینه نندارچیانې پکې تل د پام وړ دي. ډیره خوشحاله یم چې دلته راغلی یم. په وظیفه کې ډیر ستړی وم نو دلته راغلم. ډیر مې خوښیږي د خلکو د خوشحالۍ حالت چې ګورم. د خدای غواړم چې سوله راشي او ټول دغسې خوشحاله وي. دا سیالۍ سږ کال د مالي ملاتړ د نه پیدا کولو له امله په ځنډ ترسره شوې. د غوره لیگ په دې فصل کې یو څه نیمګړتیاوې وې لکه وخت او بودیجه کموالی او د هوا سړښت، خو د لوبو سطح ډیره شوه. موږ راضي یو. تیر کال د فوټبال په دې لیگ کې شاهین اسمایي لوبډلې په پایلوبه کې د میوند اتلانو لوبډلې ته په ماتې ورکولو سره د دغه سیالیو اتلولۍ ګټلې وه. فرید الله نظری، بی بی سی، کابل. کابل کې په زړه پورې نندارې وې او بیا هم فوټبال سره تمیږو. خو د اروپا لیگ سیالیو ته ورځو چې بیګا پکې ارسنال د پرتګال سپورټنګ لیزبن لوبډلې ته ماته ورکړه او د ګروپ پړاو درېمه لوبه هم ورسره وګټله. د بیلابیلو سیالیو کې د ارسنال پرلهپسې یولسم بری و. اروپا لیگ کې د انګلند بله لوبډله چلسی هم لوبېده او بیګانۍ لوبه یې په خورا اسانۍ له باتې بوریسوف 3-1 وګټله. د چلسی درې سره ګولونه روبن لوفټس چیک وکړل. د فوټبال بل خبر کې دا اونۍ په پریمیر لیګ فوټبال کې ګڼې لوبې کیږي. تر ټولو مهمه به د لیورپول او کارډیف تر منځ وي. لیورپول د مهال په جدول کې پر دوهم ځای دی، خو که لوبه کې بریالي شول نو د جدول سر ته بخیږي. اسپانیا کې بیا د ریال مدرید او بارسلونا تر منځ ال کلاسیکو هم سبا ده چې افغانستان او پښتونخوا کې به یې هم نندارې ته ښایي ډیر په تمه وي. کرکټ کې بیا نن د پاکستان او سلیا تر منځ دویمه شل اوریزه لوبه کیږي. د دریو لوبو د لړۍ لومړۍ د ورځې وړاندې پاکستان ګټلې وه. د استرالیا لوبډل مشر آرون فنچ دویمه لوبه کې د ښځې لیدو هوډ وښود، خو وی ویل لومړۍ لوبه کې بټسمنان یا توپ وهونکي داسې ژر ژر وسوځېدل لکه لونه چې توت راتویږي.
ټینس کې بیا د نړۍ پخوانی لومړی شمېره کارولین وزنیاکی ویلي تیر اګست کې په ریوماتوید آرترایټس یا د بندونو په پړسوب اخته شوې وه. د 28 کلنې وروسته له هغه دا اعلان وکړ چې سنګاپور کې له ډبلیو ټي ای سیالۍ وویستل شوه. د اوکراین الینا سویتولینا بیا په 15-15-3 بری سره نیمه پای لوبې ته رسېدلې ده. د موټر ځغاستې په فارمولا 1 سیالیو کې د اونۍ د مکسیکو ګراند پری لوبې کیږي. د برېټانیا تکړه موټر ځغاستونکی ځغلوونکی لویس هاملټن فرصت لري چې د اونۍ اتلولي وګټي. د مرسېډیز لویس هاملټن له خپل سیال سباستین وټل نه 3 نمرې وړاندې دی. که هاملټن اتلولي وګټي نو دا به یې 5 ځل وي چې د فارمولا اتل کیږي. فاطمه زریکا چې د پیغلتو پر مهال مور شوې خوندځي پریخه وو او کار نه لاره د ځواني ژوند کې لډیرو سختې تیر شوې ده. زریکا دې ته غاړه کې نه خو ده چې د ژوند د حالت ماته کړی. د بیا هیله سکوهنه کې ومنده یو داسې ډول سپورت چې په دې ځانګړي ډول یا دې پکې په ځانګړي ډول ځاني دفاع لپاره پایل کړی و خو بیا یې د ژوند او ګټې وټې سرچینه شو. د سکوهنې اتل محمد علي له لور لیلا علي په الهام اخیستو زریکې هسکو ته رسېدو کې د لوړو ژورو مزه لاند کړ او اوس د سکوهنې نړیواله شورا ډبلیو بی سي د بنتام ویټ یا منځني کم وزن اتله ده. د مرمنې د اوسپنیز سوک نوم هم ګټلی او له بی بی سي سره یې د خپل ژوند او کلک هوډ کیسه شریکه کړې ده. I gave birth to my firstborn at 14. زه څوار لاس کله نوم چې لوړای ماشوم می وزېګید او بل می بیا په شپږ لاس کله کې وزېګید. بیا له خونځي وېستل شو نو فکر می کاوه ژوند می پای ته ورسید. خو څو که نه ما ته د غوړه ژوند کولو یو بل فرصت راکړ. A second chance to a better life. My life was very hard. زما ژوند ډیر ګرانو ځکه موږ په ډېرې بې وزلۍ کې ژوند کاوه. زما مور یو وزری وه. I went to boxing for two. زه د دوه شانو لپاره سکو هنې ته لاړم. یو دا چې پیسې ترلاسه کړم او بل ښایي د ځان د دفاع لپاره. ما سمدلاسه پیسې ترلاسه نه کړې. My first fight. په لومړۍ لوبه کې مې یوازې 800 کینیايي پیسې وګټلې. 700 بوب. The time I lost my mom. My life was hard. کله چې به مور له لاسه ورکړه پر اختیار مې ژوند ډېر ګران شو. زه دوه ماشومان لرم نو د دوی له کبله مې خپلې هیلې له لاسه ورنکړې. زه غواړم ماشومان مې په ژوند کې بریالي شي نو زه باید ټول هغه څه وکړم چې پیسې پرې ترلاسه کړم. ماشومان مې باید ښوونځي ته لاړ شي او ټول هغه څه لاسته راوړي چې دوی یې په ژوند کې غواړي. The time I was defending my title. کله چې مې کینیا کې د خپل ډبلیو بی سی ملاوستنی دفاع کوله ډیر راته ګرانه و. ما خپل مینوالو کورنۍ ملګرو او ماشومانو ته وکتل. ټول ما ته کتل چې زه څه کوم. زه پوهېدم چې ګټم یې ځکه له لومړي پړاو نیولې تر پنځمه زه ګټونکی وم. ما وویل شکر خدای د هر څه لپاره. ما د سکوهنې له کبله هر څه ترلاسه کړل. نو د سپورت غنمو د اونۍ هم دومره د خبري خبرونه مهم هم دلته سره پاتې رسیدي. که غواړی بیا وګورئ د تل په څیر زموږ پانت ورتلای شي بي بي سي پښتو ټکي کام کې هم د خبرونه د څلور ساعتونو لپاره مونډل شي. د سر خبر مهم داده چې د سعودي خبريال جمال خاشق جی زوی واشنگتن ته رسیدلې. نور جزئیات کولای شي په بي بي سي پښتو وای پانه وګورئ ورتلای شي بي بي سي هلته مونډل شي. تر بل خبرونه مو علامه وخت مو نیک مرغه. Thank you.